لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. نبوي جي تاسو چكم يود دين زياد نجديد تاسو تب فايدك اس بطن لك چي تال سوق دير خير در كي سوق دير فايد در كي خصوصا تمرشو كن الله وي تمرشو تلاري الدنيا شات سوق باتي شو آباؤكم وابناؤكم پلاران زامن الله وي خطا تدا پتن لگی پا قبر كي چي كم يو وصل گيا دي نیکياني كي وطا تدر رسي كم يو اسنا دا پارا فايدة من دا غطا تا پتن لگی دا خپل بچي دا خپل زان دا پارا فايدة من كي دا خپل مور پلار اسنا مور پلار سنگ يعني مور پلار تا دينو خايا دا مور پلار چستا دا پارا دعاگاني غوار يو مسئلہ يو تا خولي پا غير روان اجر تا تروان دي لا تدرون أيهما أقرب لكم نفعا خصوصا أن إنسان مرش هذا إنسان دير عجيبة دي محكمة دي وفايدة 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 ذكر کرده أو عجيبة پا دي دي چه کل دي پیداشي نو دت دا پتا نلگي چه زد چا پلاس دا مور دا خيط نروت أو سبحان لبه چه خلق كوزي دت دا پتا نلگي سوك مي كوزي ألت وطن پتنشتی و دلت وطن پتنی بای دیجی پیدایشی نو باز خرق دیر خوشا لی دیتا با پیدایش بانی دیتا اوین خبر نی سبحان اللہ با کم اورا چی مرشی نو بای انسانانو کی باز دیسی چاگر دیر زیاد پسی خواپایی چی داغانا داغا کمی محسوس که نو دیتا با قبر کی پتنی لگی چاگر پلانی پا ما پسی دیر خواپایی کی دیشی دا با دنیا کی دا گمانو مکنی چی دا پلانی پا ما پسی بلکل نی خواپا خو ما که پلانه در طول زیاد خبه ده خود ده تا پته نلکی او کل جل انسان در منز نلرسی سری سر قدر آغی پیداش او آغی انسان چی دی پی دیر نیم کرده کی گی دا غم پی اثر دیر که ناغب سی بیا خبه دیر نور دا رواجو ندیری رواجو نا خصوصا پا زنانو که رواجو ندیری رواج سا مطلب ده خبگان در رواج او جڑا دے سے درے واج سخر بے مڑش ایلانو شو پلانے مڑ بدہ برزن اچھت کے او دے ازمکی لبزار رواج او کلب کٹ لسر را چی او بازویل او کلب دیوال لاؤ چگی شو چوار دا غریب چی جو اندے ہو پیالا چی بول دینو رکاو او دا بیوی چی اللہ دی مڑکی چی دن دمشو بیمار دل ترہ تا پروت تا پوزی لرہ وستی او دے دی سے او دے دی سے او دا ٹول دے دا بخلاب خوچی نن آغا مڑ شو دوی زن او چا تی او دیزمکو در آچی او زن تبوی چی بس زرد دی تک کئی وچاو دا اکثر آغا سی اسی آغا بناوٹ ہونتا کی دروی سبحان اللہ یو ناشنا خبر دادا ورے سنگ چی خلق دا وعدہ سیپت کئی چی دا پلانی وعدہ دیر گرمو درشان دا غمونم سیپت کئی گورے دا پلانی غم سو کرم غمو دیت درون سڑا ہوئے دیت درون اللہ دیو بخولی ہوئے غمی دیسی ہو دیسی گرم غمی ہوئے نداغی دا پارا با پوخا اگر که وستی و باز علاقو کشتی اگر زنانہ بیرا وستی پا کرائی بانی چاوی و جاری دیر پارا چی دا غم سشی گرم شی پا زور گرم شی در گرمول رو پارا مجلس گرمول رو پارا در خزی چگوی علا که در مڑی در غن دانی دی متاثره مزک منگتا تا داوائیو چه ای انسان ای دا اللہ بنده والله لزیم چه پا کم ورس تیلیپون را چه پلانه مرشوه ده پتا پسی زیاد نزیاد چه ملگری دا پسی خپی او رو رو پلا رو دا کردی زیاد چی میاش دوا دری بیس خبر ختم شو بیا نو ما خبر دا کولا چی کوشش دا خپل آخرت خیسته که دا بچی دین دارا کئی مور پلار دین دارا کئی دا انسان چی دنیا تراغ سوک دا پر اطلو خوشحال شوه دا سوک دا پر اطلو خپل شوه دا غیلی دره نی دره دره دا خبر هم نره
چې شاته سوک دي چې کارونه کوي چې مال فائدہ راکړي. خدای انسان چې پیدا شو خلکو چغه کړو کپڑا سه شی پوه چې لغړی چې پټ چې مړ شو ویم کپڑا پوه چې چې پیدا شو ویلم بو چې پاک چې مړ شو ویلم بو. پیدا کېدو نه مخکې د مور په خېټه کې په تورو تیارو کې پروتو چې مړ شو د قبر خېټې ته ورکوز کو د ځمکې خېټې ته پای کې پروت. د انسان هغه ابتدا او انتها اصلي شوی شی چې راغې هم غریب سره سنو. الله اکبر چې ته غریب سره سنو څنګه چې راغلی وقت شان لاړ. صرف دومره ده چې راتونه دا موټی دي سو چې تو دا ورغه کولاو بس چې دې راتو نو دا موټی دي چې کړي د دنیا به سمه راټینګو چې تو نو موږ ته دي سو وي سبه کې نشي زه ته خالي لاس روان دغه دنیا ده. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم اول مره. الله يبقى ما بس بدي سي رازي لك سنتي بيدا كدي وباول بس اس بر سرم ده ميراث ده مال ده بچي ده جيدات ده عزت ده خيس ده صفات ده هر سبب چی صرف استخبل عمل وي بس کوشش وکي داغه ورزي ده پر عمل وکي دا ورځې لپاره چې هغه اچانک پر راځي په موته به نسبت نه لګي. دا خبره مې دې پورې کړې چې د دغه مرګ او قبر نسبت نه کله به ورته ورشو. لا تدرون ایهم اقرب لکم نفعا نسبت ته نه لګي چې کمې اوبه تاله فایده ډېره درکړي. که تاسو غواړئ چې ستاسو بچي تاسو له فایده درکړي نو هغوی ته دین وښایي. حدیث کې راځي چې دغه به جنت ته ننوځي یو انسان چوګوري جنت کې به درجي ډېری اوچتي. یا الله وي دا د کم زینه تومره اوچتي درجي د څنګه رالی مات څنګه میلاو شو. الله به ورته ووي چې دا ستا هغه بچي ستا هغه زوی ستا هغه لور ستا دپاره بهخانه غوښتلې د هغې د لاسه. نو داسې بچي شاته پرېږدی چې ته به قبر کې پروت یې او هغه هر ټیم ته یادوي ستا دپاره دعاګانې غواړي او تاسو د خپل مور پلار لپاره دعاګانې غواړئ چې ماښام روژه ماتي ته کښېني او لاس اوچت کوي خصوصي خپل مور پلار تذکره پکې کوه بلکې په ځان یې لازم کړه. په ځان دا دعا لازم کوي چې زه به لازم خپل مور پلار لپاره دعا غواړم. څه پته لګي کوم ټیم الله ستا دعا قبوله کړي او الله ووایي زه صحیح دمونږ بخلی یم. هغه مور چې خاورو کې پرته ده که ژوندۍ وې نو څومره غم به ورسره وست ستا په باره کې او تاسې دومره غم نه شي په خاورو کې پرته ده چې د هغې به سهاري. او ته چې کله چې دا مور در سره دنیا کې و نو څومره غم یې ستا په باره کې څومره غم و ستا د کور په باره کې ستا د بچو په باره کې ته به یې داسې پرېښودی وي. که ته مړ وې دې مور به ته داسې هېر کړی وي نه زه په زه به راي دولې د هغې سره به دعاګانې م کولې او د هغې سره به جړا م کوله چې زما زوی او بیا وجاړي او بیا دعا وغواړي. خو هغه مور چې نن په خاورو کې پرته ده او زموږ دعاګانو ته محتاج ده موږ د هغوی لپاره دومره نه کوو چې الله سوچت کوو چې یاله زموږ مور وبخ. هغه پلار چې تا باندې څه سخته راله تا سره به ولاړو لکه د غر لکه د دیوال ته به غورځېدو ته نه پرېښودې ته به خرابېدو ته نه پرېښودې. نن چې هغه پلار غریب په خاورو کې پروت دی یوازې پروت دی د سختو په منځ کې پروت دی په ناشنا امتحانونو کې پروت دی ستا لاسونه نه اوچت کېږي ته هغو لپاره دعا وغواړې. مور پلار قبر ته تله دا مطلب نه یې چې مور پلار قصه ختمه شو. دا قصه نه ختمېږي. د مور پلار قصه نه ختمېدونکې قصه ده. څنګه ترې رشته ختمې دغه دوو انسانانو سره. زه دې بعضو کسانو ته ډېر څه حیران شوم چې هغه د دنه چې کوم پیدا دي چې لا لوی شوي هم نه دي لا پته هم نه لګي چې دینداره وي که بېدینه وي.
پته هم نه لګي چې د مور پلار خیال به ساتي او که نه، نو د دوی سره دی دومره مصروفه شي، دومره مصروفه شي چې هغه انسان او هغه انسان تیره شي چې هغوی ټول ژوند د ده دپاره خاورې کړی. او زه درته یو ناشنا خبره کوم، دوی ته غوږ کوله وکړه، د کومو دپاره چې موږ ژوند خپل خاورې کوو، الله اکبر، د کومو دپاره چې موږ ژوند خاورې کوو، د هغوی دپاره موږ هغه خلک پرېږدو چې زموږ دپاره ژوند خاورې کړی. دې خبره باندې ورسېدی تاسو؟ د کومو دپاره چې موږ ژوند خاورې کوو، هغه څوک دي؟ هغه دا بچی دي. زموږ ژوند خرابېږي، موږ ته پکې فایده نشتی، موږ ستړي کیږو، موږ وږي کیږو، موږ تږي کیږو، یو ځای ته منډې بل ځای ته ستړي کیږو، موږ د دوی دپاره او محبت د دوی سره د هغه انسانانو نه زیات کوو کم غریبانان چې زموږ دپاره خاورې شوي دي او خاورو ته تلي. هل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ دا صحیح طریقه ده؟ دا د احسان بدله شوه؟ دوی تا ستړی کوي ته ورسره دومره محبت کوي، تا هغوی ستړي کړي دي او ته ورسره محبت نه کوي، تا ستړي کړي دي. د مور پلار په دې دنیا کې د دین نه بعد او د دیندارۍ نه بعد د بچو نه علاوه نور صحیح نور هیڅ نه. دغه بچي او د دې په خوشا کې ټوله قصه روانه وي، بچي او د دې په خوشا کې کور، مزدوري، خرچه، تجارت، چې څه شی دي د بچو په خوشا تاوی را تاوی کی. د دین نه بعد د دې سره غټه موضوع دغه ده بس. او چې دا بچی دي د مور پلار د ژوند نه لري کړو، د دوی دنیا ختمه شو، د دوی دنیا بې خونده شوه، د دوی قصه نیمګړې شوه. پسند لازم کوي چې زه به خپل مور پلار ته لازم دعا کوم، او دا لازم نه دی چې دی به مړي، ژوندی دعا ولو غواړه، یا الله روغ صحت ولورکې، یا الله آخر خاتمه په ایمان کا، یا الله په دې شي ټیم کوله مرګ راوله چې ته راځي، یا الله د عبادتونو توفیق ولا ورک، یا الله په ژوند کې برکت وچو، ډېرې دعاګانې، یا الله توبې ویستو توفیق ولا ورک. هغه مور زموږ یا الله غیره دا ورکه دا ورکه دا ورکه، لازم دعا خو د مړو دپاره صرف نه ده، نو د دې مور پلار دپاره دعا، بې د هغې نه بعد بچو دپاره دعا. خبره مې ټوله دې پورې راواغست چې تاسو دا کار وکړئ چې د خپلو بچو نه نیک عمله جوړ کړئ د الله په توفیق سره، نو ستاسو دپاره به دعاګانې غواړي او تاسو ته به فایده در رسوي. ته مړې په قبر کې پروت یې، ستا زوی خلکو ته دین بیانوي، ستا په قبر کې رڼا راغله. الله اکبر، دا رڼا نه په دینو کې رڼا ده، چې دی چاته ښایي، هغې چاته ښایي، هغوی چاته ښایي، او دا سلسله د رڼاګانې ټولې ستا قبر ته روانې. ستا لور واده شوي دی یو کور ته، خو هلته د الله بندګي کوله، هلته ښه اخلاق استعمالول، درون خوی ورته تاخوله، هلته د قرآن تلاوت کوو، د الله نه یریده، د الله د یرې نه وژړل، ستا قبر ته رڼا راغله. ښه ستا د زوی زوی دی، تربیت ولا ستا زوی کړی دی، الله دې رحم ته وګوره، ګوره ستا نوسی دی، تربیت ولا ستا دې زوی کړی دی، ستا نوسی چې ښه کار وکړي تا ته پکې اجر ملاویږي. ځکه د دیندار انسان په کومه کوړمه کې چې دیندار انسان پیدا شي، د کوړمه خوش قسمته ده. وجه د هغې څه ده؟ ته اوس مثال کې دیندار یې، روژه ماتې ته کښېناستې، یا الله زما مشران وبخښي، هغه مشران دې یاد کړو چې هغه دوه درې پیړۍ مخکې دي، څوک هغه وسنی نه دي، تا هغه مخکېني یاد کړو. خوش قسمته نه شو د خاندان بلا ستا د لاسره دې خاندان تذکره په هر ځای کېږي، ته دیندار یې، الله دې عزت تر کړی، خوش قسمته نه شو د خاندان. خپل بچی دینداره کوي، تاسو ته ثواب در روان دی، نوسې ښه کار کوي، ثواب تا ته در روان دی، لور ښه کار کوي، ثواب تا ته در ځي، زوی ښه کار کوي، ثواب تا ته در ځي، او دې شي بیا د سلسله روانه. او اهمه خبره، بچی خو به ګورو، د هغوی تربیت به کوو، فی الحال موږ چې د چا بچی یو، د هغوی دپاره دعاګانې ډېرې غواړي، سمې دعاګانې د هغوی دپاره غواړي، او د دعا نه بل ښه شی نشته. یو سړی د پلارې مړ شو میخې راوست، یو سړی د پلارې مړ شو دعاګانې هغه دپاره غواړي، کمې غواړي؟
دعاګانې چې غواړي میخې سری دا خو دوه درې ورځې دیګونه به کته ځي او بره به ځي او ناس په کې مالداره دي راوستې دي علما هغه یهودي هغه ته چې د خپل پلار غم کې ته مالته بولی وې عقه دې وله راوستې دي غریب پکې نه ښکاري کمزوری پکې نه ښکاري داسې یو ورځ ګرمه ګرمي ده بیا لاړ شي خبره ختمه شوه داسې بې وفا انسانان دي په هغې کې به هم داسې خبرې به کوي وریجې کلکې وي وریجې پستې وي یعنی دې سړي له شرم هم نه ورځي راغلی تر دې دپاره ای چې سړی مړ شوی یو غم راغلی یو مصیبت راغلی دلته دا خبرې کوي چې وریجې اول خو دا خبره ستا دلته د ډوډۍ څه دې سمانه ده یو خو لرې نه میلمه راغلی تللی نه شي یو څه خوا کې کوري خوا کې خیر می کوي دا ګاونډیر ګورې ټول لول نه شي په دسترخوان باندې ستا دلته د روټۍ د خوراک څه مطلب دی اول خو دا نشتي دویمه چې دې وخوړه بیا په دې مجلس کې څوک دا خبرې کوي وریجې ښه پخ شوي وي او وریجې ښه نه وي کلکې وي او غوړي ورته ډېر کړي وو او غوښه پوټۍ پکې سره نه ښکارېدو دا د سپکو خلکو خبرې الله دې مونږ ساتي فريضة من الله هسي مقرر كلي شويري دا لا دا طرفنا أخوة دي خواب كي دا هسي چا مقرر كلي الله شبقه مده شبقه مده دره مده دره مده نيمة دا نيمة دا طول الدنيا راجع مشي دا نيمة نيمة دره متر راجع كلا كوزي نيش را كوزا ور دره مده دا بدلي كنا ولي بنا بدلي زكي چه دا حكم دا الله دي إن الله كان عليما حكيما يقينا الله هو هدي حكمة والدي ولكم نصف ما ترك أزواجكم أو استاذ دبارة نما اللي داغنا شبري خودي خزو استاذ إن لم يكن لهن ولد كثرت نيا غويل را بچي دا مسلم ذکر کړ کښت ما چې خاون ته بنی مې سم لایي په شرط سره چې بچي نه وي فإن كان لهن ولد او كي غويل را بچي فلكم الربع نستاسو دبارا سلور ميسدا مما تركن داغ مال نچی پری خود یغوی من بعد وصیه ورستو دا پورا کولو دا وصیتنا یوصین بها چی وصیتی کڑی پاغی سر او دین او ورستو دا کولو دا قرزنا ولهن الربع مما تركتم او د خزو د پاره سلورم ایسد دا غمال نچی تاسو بری خوده ده اللم یکل لکم ولد کچرت نیستاسو اولاد فا این کان لکم ولد نکیستاسو بچی فلهن ثمن نو دا غوی دا پاره اتم ایسد دا اتم او دا دین مخی سلورم دا خبرت یاد ساتی مخی بیانم کرد چې خزي ډیر نو ټول به بدی کې شریک کی لکه دی بازو دا مطلب چې سلورم انسان او درې خزي دي نو سلورم دي ته سلورم دي سلورم نه سلورم ایسي کې به درې ونه خزي شریک شي د شپ اتمه کې به ټول شریک کی مما ترکتم دا مال نه چې پرې خو دې دې تاسو من بعد وصيه ورستو د پورا کولو د وصیت نه توسو نبیه چی وصیت کوئی تاسو باغی سر او دین او رسو دادا کولو دا قرزنا و این کان رجل او کچرت یو سڑے یورث کلالا چی میرا سڑے کی گی داغنا کلالا میرات او امراه یا خزاد غشان یو سړی دی دی چې کوس الله سبحانه وتعالی د اخیافي رونو او خویندو میرا ذکر کړه اخیافي کوم یو دی چې په مور کې شریک دی اوس د هغوی مسله روانه پلار یې جدا دی مور یې یوه ده
دغوی مسره الله یو سړی د کلاله دی خ کلاله غچا ته وی چې مور او پلاری نش نه مور پلاری شته نه بچی شته نه بر سوک شته نه کته سوک شته ولو هو اخو دا غرور دی رور شته او اختیا دا غخوری یی رور دی صرف او یی خور ده خدا کم رور او خور دی اخیافی یعنی نه مور ده طرف نری مور ده طرف نری یا صرف خور ده یا صرف رور ده یعنی یو یو دی فلکل واحد منهما السدس نو ده هر یو ده پار ده دی دوانو ناش پاگم ایس ده فإن كانوا أكثر من ذلك نكچرتئی دوی زیاد ده دینا زیاد تی دیر رونه دیر خوین دیری فهم شرکاء فی الثلث نو دوی بشریکی پدری میسکی سورت تا مسئلی تا بین کم آغا داری سڑے دے یا خزد اغمرشو نبرا سوکشتی او نکتا سوکشتی تا کلالا ہوئی او داغه خور یا رور پاتیشو یا رور دی یا خور یو خبره ده نو دوی ته بده مال سوی مئیسه ملایی شپاگه مئیسه او کچر تا خور و ناغی تا مشپاگه ده رور و دیزی که کسوک دن سوالو که چه اغه کم زیده چه پاگه که خور و رور تا یو شانی سه ملایی گو ناغه ده زیده نور خو عام قانون داره چه رور تا دیره سه ملایی لکه مثال که یو سره مرشو او بچی تی پاتی شو جنی دا او یو علک تی نو دیزی که بزیاد ملچا تا ملوی اغب علک تا ملوی خو صرف دا یو زیده چی دیزی که علک او جنی تا یو شمال ملوی سکتا تا پوسی که کلا ویچی یو سره مرش او اغا کلاله ده میمونگ تا میرات وایو نبرا سوکشتی نکتا سوکشتی یای خور ده یای رور ده یای رور ده خود کم طرف نه ده مور ده طرف نه بس نو دوی تا با شپگم همیسه میلاویگی خاک زیادی دو رونه یا زیاد یا دو خوینده یا زیادی یو رور یو خور نو مال با دری سیشی دری میسه بسه شی ده با دوی تا ورکرش ده طول با بایی که شریک شی خب باقی میره سر بسه کم اسے فائدی دا پارے ذکر کرو اخوش اخمخ کی شئی گئی تب اید مسئلہ دے الٹا کڑا وی مال با تقسیم کو بیا با کفنو یو او زین علماء لکسین چی مونگ ماسبخین درس کی ہوئی چی باز علماء چی دا واپس شی بیت المال تک سوک نو دا پا آغا شرط کی دکی چی وارسان گورے نورم شدی صرف دانے دی کی دی شی ترائی که دیشه که نیشه که یه دیشه بل دیشه وارس چا پس هرو که نده باقی مال چا تا پاتیشو ده غوی تا پاتیشو خو کوئی سوکی نو او سرب دغو نبیه یو قول دغو ده سنگ جدی روزی که کچی ده بچر تزی بیت المال تا او یا دیوله ورکی دوی قول داره چی یا دیوله دی واپس ورکی دره مئی سر دویشو باقی مالهم ده دویشو والله عالم من بعد وصية رست دا وصيتنا يوصى بيا چي وصيت كي يباغي سرا او دين او دا كولو دا قرزنا غير مضار شيطا سون زرر ورکون كي اللو زرر مورکوه پس كي مال با تقسیم کی نا مخی سا خبر روانا وصیت او دین قرزدار دی راغی او سڑے مرشو مال پروت تی روالا قرزدار لوگی میتنگو آسی سبارا شو بل سبارا شو نا داد آغا حق دی چی رسی پا دی مال کی نا اللہوی متنگوی ما پا وصیت کی سکتا وصیت کی تنگول سنگی دی اللہوی تمر کی گی وصیت لکی نو دیسی وصیت ملی که چی خلکو تا پی نقصان ملوش دا پا که دن نرال دا غشان قرزداری متنگوی وصیت من الله دا مضبوط حکم دید اللہ دا طرفنا
والله عليم حليم او لا هدي صبرناك دي تلك حدود الله دا حكمنا قولي دا الله دي دا كم يسيج الله ذكر كده طول سدي قولي دا الله ومن يطع الله ورسوله او سوق كتاب ذلك دا الله ودا رسول دا يدخله جنات ننباسي بجنة تجري من تحتها الأنهار تبيق بلاند داغين ولي خالدين فيها هميش بيباغيك وذلك الفوز العظيم أو دا كاميابي لو يا كاميابي دا الذي منتنسك ومن يعص الله ورسوله او سوكتنا فرماني كيد الله ورسول الله ويتعدى حدوده او تريد بلود اللانا يدخله نارا ننباس بجنمت خالدا فيها هميش بيباغيك وله عذاب مهين او تدبر عذاب دي شرمونك ياد ساتي يقولي تيري دا دبولو دا لان الدام دي جيتا دا خوري سنورك دا لوري سنشتي دا مور نشتي دا مور غريب دا كمال باتكي غطا غولة نورك خور اغا ایسا سا طریقه دی جوڑه کرده و اغیری تو خوڑه او دغشان لور ایسا و زنانو ایسا اللہ دی زکوی کنه وی چاچی دا کارو که ادخلو نارن خالی دنفی امیشه دا پارا با جانم تا ننباسی ولهو عذاب مهین او پا غیر دا پاسا بیدر پار عذاب دی شرمون که عذاب شرمون که عذاب دی دا کستا پا دلله نو ویریږي ورته یسو مبارک خپل خپل یسو واپس ورک کده سره یی او کنا مستقبل کی نو بیا خبا قاعده د شریعت مطابق تقسیم وک بلکې زما هر رور ته هر مشر ته خصوصا د نصیحت چې وصیت ولي که په وصیت کې دا ولي که چې ګوره مال وسن تقسیم وي ها شریعت مطابق به تقسیم وي ای جنکو چې کمی سره چې دا ورک خب پورا پورا بے ورکے اس داغی خپل مرزی دا داغی خپل مرزی دا که خاون لے ورکے وکا زوی لے ورکے وکا پخپل خوری ستا بکی اس کار نیشتی وی اغیر اتا ماف کرا سید خو ماف کولو خوم یو طریقی کنا اغیر تا تا دا زن نووی چی رو را دا زن آلما سید خو چی تیرا ولی او پینزرونه و تاسو کې نه ای او خورې جو تا ته پدرا لاد دی سی دیو زمونږه غریب يم د پلانې ځکه خوار یو پلانې ځکه دغه او پلانې دغه ستای سه وبس نو دا غریب به دینه به سوې زما خپل یې سب کار سه د الله د احکام سره لوبي مکه وی ګوره د اوس په دجی زور خو په ټوپک نشم یې خو دې چې نه درکو ندام یو قسم مجبوره کول لی اگر کدیسی پا کدیر دی جاگا توپک پی کی دیو دیسی انسانان هم دزمکی پا دیو مخشو دغو پسی چو ورشی کنن دیو بم برید تاو کیو منگا سیو پختا نیو دیسی قسم خزی پا مخی پختا نی چی غریب دیراولی و لاسون دی ولو والو کینسر دیکراو بیدی خپل عزت با هر تاو شلو تری سی چی پختنی چی عزت تی پلا رو کسو کی گرسی دا پختن دی دا مسلمان تری خد چی خپل عزت تی لارو کسو تو ویست دی سری پا دی چی غریب ہوئی چی زمائی سمال را کئی زی غریب ہے مزا خپل جون تی رو ما سری پا دی بانی دا خلق با اللہ نسی جواب ورک اللہ نے یہ رپا کار کم ایسا چی دا خور رسی دا دا غیر رسی مجبور کی بے نبا پری خودو پخپل مرزی ہوئی جرورا نمی دا پکار تا تمیم بخلی و سید پخپل مرزی ہوئی نا یو بل طریقہ رو تی ناشنا
بس وی غیو منل چې یو لک روپیه راکې په سو باندې خبره ختم شوه په یو لک روپیه روز مکه د سود او د تمره نه 2 کروڑ روپیه ته کروڑا او کیسه په سو کې ختم کړه په یو لک روپو کې د دوه کنه دی بل ته پوښتنه کی یا بل نه شنه طریقه چې واده کیږي مزیدار کټ بول والے لوخ بډیر والے زګه جدا دي حصہ ده که تاسو خیال کړی سوی مور پلر وینه نه دا ولا کوم زمنګ سره حصہ ده خیال دې دې ټکی دې جمهور سوچو کې زمنګ سره حصہ ده مطلب دا دی چې حساب الت ملاویږي هغه دلته وته کنه نو زمکه د لکاو د کروڑاو ده یو کټی روان کړی دی په یو لک روپۍ په 30 روپۍ او د کټ د لاسه میرا سټول دغه څه شو ختم شو زمما دا خبرې که زمونږ د معاشري خلاف ما ته وایي دي سینه کی هم دغه شان طریقه ده کنه دا چې ته ته نصیحت کی چې ګوره دا جنۍ وا دې کا خرچی ډیری مکو د الله بنده ته غریبی ته څه کیسې دي جوړ کړې دي پریزر دی او کټته او دای دی نه نه زمونږ سره کیسه ده دا یې څه څه په دې سره دا ده چې په دې باندې به دا غریب خوشاله شي بیا به دې بچی وشي او د دې خاوند دې خپل ژوند شته غریب به څه سوچي چې زما ملته صحیح سشتی به پټی کی یا په جیداد کې اگر یو خپل دنیا کې مصروف شو بیا به ګل حدیث کیږي چې هغه طرف ته خاوند به دې سی ووړي چې هغه پیسو ته ضرورت نه به دې خور زور راولي نو څه کیس مې سٹارټ کوم څنګه چې ډیر کیسونه چلی دې شتي کیسونه کنه هغه کیس سٹارټ کړي د خاوند په زور خور غریب یوازې هیڅ نشي کولای ناغه کې سٹارټ ته د خاول په زور د ضرورت خو وسې چې دې په دې سره ګوتی وای دا مال خو زمونږ دی چې کله شریعت نه وي نبی او مسلې ټولې ګډې وډي خو چې کله شریعت مونږ تطبیق کو په ځان باندې چې الله سوی مونږ به منو چې پیغمبر سوی مونږ به منو او د خپل غاړه کیږي شریعت ته هیڅ مشکل بره نو څومره زمونږ په محکمو کې زمو په د رتون کې د کیسونو پراتی د میراث دقه وجه ده چې مونږ خبره شریعت ته نسپارو راشه کینه شریعت ته خبره وسپار مفتی صاحب شیخ صاحب مولوی صاحب مولانا صاحب زمونږ دا مسله ده دومره مال دا هغه تفصیل ده دومره ورونی دومره خويندې دي د پلار دي د مور ده ته دې سي تفصیل وکا او دې سي فیصلو کې کوم چې الله کړی خو منی به او بالکل من اکیله ست داری خبره ختمه دستخط شو را کیسه ختم شو کنه ختم شو خو دا له چی سوک شریعت ته غاړه کی دي که خو چې کله زدي سو وې ما زدي سو وې زما په خاله سو کرش پیسې لیل او ما ته دا وې چې جی زمونږ په سره د خسر یو سړی مړ شوی دی ها سوک ته پاتې دي شات وې مورې دا بل پلاریشتی نور دری رونه دی تاسو پیسر بچیشتی وینا بچی نشتی خاصه ایده پیسر واورا اللہ وی چی دی مور تبه سوی میسی ملاوی دری مکا شپاگاما شپاگاما زکی چی رونه شتی پلار تبه سوی ملاوی باقی رونه ایس نمیلاوی دبو منی ماسره ها دا رونه با پا خوشحالی دا دیزی نلیر شی نه چی دا رون پا مال که من تیز ملو نشو دا اغا بیدی نبایی چه با دی خوشحالی نشی خو کچه تا مؤمنی پا صحیح معنو سرا او دا اللہ شریعت تا پورا غاره خودی دا ایجی مولایی سی شتی دا اللہ پا کتاب که او شتی دا اللہ پا کتاب که منگی وزی تا پیسری لورغلو سا مسئله و سا رون ورانشی لیکن اس پنگیر ناس وانده ساده سره چې کله خبره ټوله وشوه چې دا مسله دیسه شریعت کې دیسه دیسه دغه سپینګیرې ته به مای باباجي ته څه وایې لکه په دې راځي وایي قرآن او حدیث کې شتي ما ته وایي ما وشتي سم په زور لګي خبرې صحیح نه اورېدې وایي قرآن او حدیث کې شتي ما وشتي وایي چې شتي به بیا اتفاق ته صحیح خو چې قرآن او حدیث کې ګوره ما شتي هغه نو چې دیسې سړی سپین زړی پاک زړی چې شریعت کی سیدی پر زمان ہوتا گارا نو اس مشکل بنی خواہ منو امان بھی اللہ سعطہ مولی توفیق را کی
چې په دې قران او حدیث باندې او په دې شریعت باندې پوره پوره عمل وکړو. وزدین بعد الله سبحانه وتعالى بل مسله بیانې. یو زنانه د فحاشي وکړه، دې سره به څه کوي؟ ګوره مخکې مسله بیان کړه چې د مال حفاظت به څنګه کوي. د میراث نه مسله حفاظت په اصل کې رسې دی د مال، نو اوس وایي چې د عزت حفاظت هم پکار دی. زار شو د دې خوب دین نه چې زمونږ د حفاظت و زمونږ د مال و سره غم دی، زمونږ د عزت و سره غم دی، زمونږ د عقل و سره غم دی، زمونږ د بچو ور سره غم دی، زمونږ د نفسونو ور سره غم دی، زمونږ د عقل ور سره څنګه غم دی؟ نشي تماشیر باندې ټولې منه کړي. ولې منه کړي؟ چې زمونږ عقل خراب نشي. زینه را باندې منه کړي ده، فحاشي منه کړي ده، د دې د پاره چې زمونږ نسبونه او بچي ګډوډ نشي. فحاشي را باندې حرام کړي ده، زینه حرام کړي، د دې پاره چې زمونږ عزتونه خراب نشي. او دې سي بیا ځه نو سنگ ناشنا دین اللہ مگنا لکڑا جی سوم را شکر ادا کو اگر کم دا الحمدللہ علی ذالک اللہ جی مگنا ساتی قائم او دائم پری دین بانی واللاتی یأتین الفاحشا او اگر خزا چرا تگو کی بدکاریتا من نسائکم دخزو استاسنا فاستشهدوا عليهن أربعة منكم نقوان إيش كي باغوي باندي سلور قوان دسلو سناسنا سو قوان بكار دي سلور فهذه كي بمسألة الإعان ده چي قواني بيا بسكي إن شاء الله بسورة النور كده غي تفسير لاشي.